الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. دي زبور خبر رسيد لوا شي جناب نبي كريم عليه الصلاة والسلام كلا مكة فتح كلا انه سيسو تقرروني دي قوم لو كلا الخاص كرا غارب شي غنبي مسلمان نشيوه ده حرم بده ميدان كنا سوا ابو شاح بنامه بني صحابي واغوي يا رسول الله اكتب لي ده خمار ولي غدي قيمتي ومزيدار خبري دي امام بخاري رحمه الله عليه بدا مسله ذکر کوي دلیل له پدې باندې چې رسول الله په وخت کې احادیث لیکل شوې دي چې تیر درس کې دغه پوره تفصیل به بیانو د بیعت مسله باندې ګرال زنانو سره شرک بنه کوي اغلا بنه کوي زنا قتل اولاد بنه کوي تحمد باندې وراتګ نه کوي پنځه شپږ خبرو باندې دا مسله وشوله هندي رضی الله عنها جوابات کول شي رسول الله شرک بنه کوو غلا بنه کوو زنا بنه کوو قتل بنه کوو ته موږ د ښه اخلاقو ښودونکي موږ د عملو دې منځ کې هندي رضی الله عنها راله ویې د الله رسوله د ځمکې په سر باندې په دې ټولو کورونو کې بدترینه خیمه اغستا وماله او په دې ټولو مخونو کې بد مخ شمال معلومېدو اغستا خو چې کله ما ایمان راوړو په دې ټولو مخونو کې کیسه مخستا مالکاری او د قشان کیسه کور هغه څه کور دی په نسبت سره د نورو کورونو له بینړه کور له یو بوتو هغې وران کې څه ګډوډې کې وې هسې موږ دوکه شوي وو په تاسو باندې چې د رسول الله خبره مو نه منله او ستاسو بندګي مو کوله نبی کریم علیه الصلاة والسلام جومات کې ناست شو ابو اسید الخزاعی او صحابي وو هغه له وویلې چې د حرم دا حدود دا تازه کا تقریبا ګر چا پیر داسمر حدود چې شپږ درشمې لګي شوخه جوړی کی د جمعې ورځ را جمعې منځل مخه له شو تور بډګي والے ابن قیم فرمایي چې همیشه به د شوال ابن رحمه الله د این اور سبې ویلې چې د چا سره بوتي به کم ځای کې هغه د ټول ونړی او تخریب دي کې برباد هر ملګری لاړو ما کار وکي د عزا بود ورنول د پاره خالد ابن ولید ولې ګرو دیرش ملګرو سره د غین اورس به دا سوا بوت چې د نه هدا علاقه کې مشلل د بودیل نه دا واقع او اغیل عمرو بن العاص لهو او به اورس د منات بود تخریب د پر سعد بن زید الاشعری لهو او د جزیمو د تربیت او د اصلاح د پر خالد بن ولید سره تقریبا درې نیم سره مجاهدین و لهل چې ورشي صحابه چې کله افال ورنه نو هغه دا وزن او خرج سبانا سبانا معنا منکم ګور استاسو ملګری او استاسو دین والے دی به په نشو دوی د شه وګڼل چې د شړي د خلکو مونږ غوري رښخند ولو خنده وکړل ملګرو لوي لري چې عمله په وکړي عمله شروع شو اکثر ملګری پامي کیو بشر شو تر دې پورې چې بس سجدو باندې شو دا علامه دې خبره وشه ګوره مونږ تسلیم شوی یو او مونږ مسلمانان یو سړي خلک پکې اسیران کړو چې کله ماقام شو نو خالد بن ولید ملګرو لوي لري چې دا باقي قسان چې کوم اسیران نظام قتل کړي وای وژنې بنو سلیم یو سره بحث وکړي بده کې عبدالرحمن بن عوف چې دا خلک اسه موږ غلط فهمي کې واقعي دا ګوره مسلمانان دي به موږ باندې قتل کړه هغه یې وژنم د دوړ ما بین کې خبرې تیز شوې رسول الله له خبره رااله خو تر دې پورې چې باز خاندانونه لکه بنو سعد بنو حلال بنو نصیر بنو ثقيف حوازن دې خپل ما بین کې جرګه وکړه چې رسول الله مکه فتح کړه دا به اراده لري خبرې لري چې زمنګ نم تسلیمي واړي چې منګم تسلیم شو خدا کار قطن نشي ګیره زګ زمنګ د دین کو سره بخوا وال کړی دي اړوري جګړه منځ کې راغلی وي منګ در محمد عليه الصلاه والسلام د خلاف باندې یو جنگ شروع کوو یا به او بیلو یا به وګټو رسول الله خپل ملګری ویل چې داخله اراده لري جنگ لري جنگ داخل کې کوو ګبار بشي وسو رسول الله لري روحه انسان خاص کر باب د معارکو جګړو کې ملګرو له ویل شي بار وطن په کار دی وجدا ک په داخل کې جګړه شروع کو یو خدای خلک نوی مسلمانان دي د زمون ملګری دویم دشمن په مونږ باندې عملي شروع کینو د جران د دوه ګلون په مابین کې به د ټول ملګری راګیر شو قتل وشي نوی کسان هم ځان سره واخستو تقریبا 2000 مجاهدین شو لزر زړه د 2000 نوی دلیل به دې باندې شکل انسان سر ایمان راوړو نو لس بجو غرمه کې روانول شي په طرف د جهاد د شي بني چې اول بداغه د عقیده او د اخلاق او د معاملات مضبوطوالي کې کې او به بر سنگر به طرف رواني کې وجه دا
محدثین و مفسرین دیگه چې جهاد په خپل یو سایره مدرسه را بده کې په خپل د انسان اخلاق ایمان اعمال ارز جوړی کی ډیر خلک به اعتراض هم کوي چې دې جهادونه کې څه پیدا لانے سڑے مجاہد و آغا امیر انہاں آغا دادا کارونا کئی نقصان پا جہاد او اسلام کی نہیں دے بلکہ اغا سڑی تربیت سم شوئے انہوں کا داگا تربیت شوئے ویچ اردام دا نقصان نرات لے وقت پس جب انہی عطاب ان عسید یو صحابیو دے والی مقرر کی رسول اللہ دولہ سر کسان برابر کرو جانبی مقابل چی اغوی شل زر کسان تیار کرو او مشر دے اغوی مالک ابن عوف النصیری تقریبا سلیرش کلو کم رو بانی زوان آلکو امیر زکا مقرر که چیو خود آگا خاندان دیر مضبوطو مالدار و او دوی موج علماء داری کلی دا چی آگا بدی جنگی تکتیکونو بانی پویو امیر با سڑی دیر سڑی نمقرر چیر دا دیر بزر دی منزو نکی یا دیر روجی نیسی یا دیر درسو نکی یا دیر تلاوتو نا دا جنگ زان لخپل یو کار دی آغیل با ماهر انسان مقدم کئی کم زید جنگ دے و کم زید کمین دے و کم زید تعروض دے و کم زید بیدہ غروس ستاک دے دے فارا طولا مسئلہ ہوگی سڑے مراد کی لیکن دی مالک ابن عوف النصیری و فرمان صادر کی وی سمر قواوی چیز منگ دا شل زر کسان زیدہ بخفل زنانا بچی مالونا ساروی ارس زان سر روالی علاکہ دا والی وی وجہ دا دا کچر تا دا جنگ دیر سخش و زور وقت لینو دا خلق جنگ کی کنی کئی دخپل خ دا دی اہل و عیال دا پارا خلق را روان کرد تقریبا او تاس عراقی لڑا ہو رسید لیکن دا دی خلقوی بخاری جنرال و سپینگیری درید ابن سمبہ دا دوم را بودا شو چی بکی جاوا که خلقو را اوڑا دی خپل ملگروی بیلی چی دن خمی ورائی بکی خسر پکار دی چی دا جنگ وکو وی نکو ایدا زیر جنگ دی یا ندی درید ابن سمبہ بکی جاوا که وچی کلی را اوڑا ستروی امکار نکولو خودی غوگونی کار کووی ویلی چلی که کمزی هم انتخاب کرده دی جگڑی دی پارا جنگ با کمزی کهو مالک ابن عوف النصیری ورده ویلی ویده اوتا سلاقا ویده خودی را خزی دی ندیر کلک دی ندیر نرم دی او چی کل اصون بگی زغلیگی هم دقشان زیگی زغلیگی خواستی و تپوس دا کن ما چی دی وکانو دا بچو آوازونم آورما او دی گرو دا بچو آوازونم آورما او دا ماشومان آوازون آورما دا وجه صدا قوم مرتو ویلی چی من خوزان سر زنانم روشی دی و ماشومانم روشی دی و گردی بزی و کان ارسم روشی ویلی که دا ولی ویدا منگ لخپل جنگی قواندان ویلی ویلی که سوک دی مالک ابن عوف النصیری شکل رو گفت را طلبی که ویز ما خوال را ولی نو دره دی منسی ما مرتو ویلی چی لکه دا ولی زی خورا دیر کزی دی جگری دی پار انتخاب کردی دی لیکن دا خلق دی سمزی روشی تو زنانم و ماشومان ارسم اگوی لدامی دی یو کار دی پار روشی دی غدا جگڑا که زور واخلی و منگل شکست را کولی کی گی نو که از منگ ملگری جنگ کئی کنی که دی خپلی خج و بچو دا پارا با جنگ کئی دره دا ابن سیما وردوی ری تا خودی قمق جنرالی بی وقوف ایتا تا سی دگڑ بزور سڑی ایتال دا چاویلی ویتر جگڑی کماندان شا او تا دی جگڑی دا جلب زانس کرا لاش که واخلا جنگ خودوار خلری که و دی گتل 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 که چ تا چه بچکی اگر تکڑا تکڑا زوانان چه اگر ترشادی ولادی و توری و نیزی و سرهی او کچر تا شکست گرد شو تا من دواق سر خبری خجی بری مخی با شرمیگی دا خبر تا سن کردی دا دی ملگر رو دیگری چه بچیان وار سراولی مالک ابن عوف النصیری ویلی وی دورید ابن سما که تا واری و کنو واری ما دقا نظر پیش کردی دی زب بس پم دی خبر نظر بانی کلک و درهی دیگی وجه دا وار محدثین و مفسرین دا خبر ذکر کئی او دا سیرت والا کتابونو کی چه مالک ابن عوف ویلی دا جگڑا زب خپل سر بانے کوما کچیر تے منگو گرتونو خلق بس آبات اسی کئی خبر کئی چه دا جگڑا خوص مالک ابن عوف النصیرین دا گٹلی بلکہ دیگے دورے دے ابن سیمان خپل یو نظر پیش کردے ہو زب خپل اداکار کون لکہ دیر انسانانو کی دیسی مرزی اگوی چکل او گواڑی چا پیوزے کی دے امن راشی اسلام دے راشی ویکز ما پلاس بانی دے اسلام رازی را دیشی کنی دے بل چھ اسلام رازی تیار نائے او دا مرزون پاکستان خلو کی پراتری تو اس سے خود اسلام بالتاری اوچھتوال مراد دے کاغد احمد پلاسیو کد محمود پلاسیو کد عمر پلاسیو کد خالد دا تسوی چھنا بس داما دا کار شروع کردے دا بس تکمیل لرسوں کبل چھ اسلام روڑا وقت دا اسلام پیش پیش کے زبو سر جنگ کون نئی پریدم دباز خلق دا ایو مرز دیلی ویلی شہوت خفیا اخلاص پا دی خلق کی وینا او دا مخی ویلی شیو چھ اخلاص پا انسان کے پیدا کی پا اللہ بانی ایمان و پا قیامت بانی ایمان دا اللہ دا عظمت عقیدہ دا خلق دا مدھو دا زمن نمتاثر رکی دل اق اسباب اسی مالاول جی فائبان عمل قبلی گی دا عمل نورو سے جڑا دا اللہ سر امین دا قرآن سر تعلق
مجاهده کول دعاګان غوښتل الله نه پټ عمل کول او پر شکینت دي چې دا قوم دوا پړک شو حیران شو حوازن بنی سقیق بنو سعد او بنو نصیر او بنو هلال دا بکه واړه واړه خاندانونه او په نسبت سره دوی له بنو ثقیف ویل چې موږ دې مشه جنرال خبرو منو کې دې موجوده قومندان دوری ابن سیما او چې جګړه پکاره نه دا پکاره نه به دا زنانه دي چې نو باسي او دې مالک ابن عوف النشری موږ ویل چې میدان د جنگ کې موږ جګړه کوو حق حیران شو بس وخت کې اختلافات د ملګرو ما بین کې راشي مجاهدین حیران شي اوس کوم خبرو منو دشمن هم دا حیران شو نو په دې مقام کې دې مالک ابن عوف النشری ویلې ترې راواقصه او د خپل خېټې له برابر کړې وزو ځان خودکشي کوم زه خودکشي کوم تاسو مال جګړې د پر رېشتري او بریځه کې دا سنانو بچی مې راوښه تاسو زه درې دمنې چې ما خبره مانی ما خبره نه مانی چې نه مانی نو به دا مسله جوړیږي زه خپل ځان دلته وسوښ نه به که جنگ کوي کنه کوي نو دې ټول قوم ورته ویل چې لکه شپه قیادت کې موږ راوتی یو وس دا خبره چې ته نه مانی به بل خبره چې نه به مانی موږ تاسو سره بتایید کې ودرې ګو راغلی وسو خپل استخبارات والا کسان ولېګل وی ویل ورشه محمد علیه السلام ملګری ګوري دغه مجاهدین چې په کوم طرف باندې وسنګري وسومره دي جوسان چې کله راغلل دي چې ګره مجاهدونو په صفونو کې ملائکه الله را داخل کړي او چې باغ برق برق اسونو باندې وسپینو جامو والا و دا جاسوسانو چې کله دا ملائکه لري دنه د اندامونو سم بټ بټو واته سړي سومان لاړل مالک ابن عوف النشری دې ته پوښتنه کوي چې صورت حال دې یره دې خلکو سره جګړه په کار نه دی ولی وی قسم په الله چې شي اسونو والا او برق برق اسونو والا د سپینو جامو والا او چې دوی سره جګړه بالکل کیږي نه اواز زمو سره مخ کې لوي بلی جګړه دلیل به دی باندې چې رب العالمین هر کافر سره تنبیحات ورکړي چې تر څو پورې قیامت کې د الله پوړه نه به عذر پیش نه کی چې الله تعالی موږ له تنبیحات را کړی ونه موږ اسلام نه لوي نه بمدا حال نه وي د دې وجنه څلور قسم انسانان دی یو بالغ مسلمانان دا به جنت لږي بفضل الله وکرمه دویم د مسلمانانو بچی دا به جنت لږي دریم کافر دا به جهنم لږي هر چې دغه بچی دغه برکه بس کیږي یا عقل ونینه او هغه بډاګان چې بالکل دغه خبره دماغ نه دا دماغ نه اخلي نو تر دې پر ابن حجر اسقلانی پکې دور اسقلانی ذکر کړی دی ابن قیم رحمه الله طریقۃ الهجرتین کې او آتات یو دا چې دا علم الله له دی څوک دا بهور کې ابن کثیر به فقره وایته کلام هم کړي څوک دا به جنت کې او څوک دا به جنتیانو خادمان او څوک عرب کې وي څوک دا بنمور په لار تابعو ابن قیم او ابن تیمیه رحمه الله فرمایي الله ورته ملائک راولي کی دغه شان روي جامع صغير کې ابن کثیر کې ما کچیر ته دي انبیاء خبره او من الله جنت ته بلار شي کې الله به جهنم لبوږي وجدا چې داخله سبا قیامت کې الله له عذر وبانه ذکر نه کی خو مالک ابن عوف النشری ویل چې موږ جګړه کوو دي خلکو نه نه یریږو کا سونه دي کو غیر سونه جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام خپل کسان اغم ولېګل ابو حضرت الاسلمي د دې استخباراتو کسان چې تاسو حالات د دشمن معلوم کړي ابو حضرت الاسلمي بس لاړو دا چې کله لاړو دشمن زه به او تاسو علاقه کې پروتو حرکتونه شروع کړي نو نه تمرینات کول رسول الله صلی الله علیه وسلم اید الله رسول دمر کسان او په دې کې فیت باندې راغلي دوی پلان یې چې زه به پراته یو بل ملګری وویل غلو چې ته حالات راوړا هغه ما ذکر وخت کې تقریبا د عرفات نه وړاندې دوی دا ډیر واقع و چې د مکی او د غیب مابین کې ډیر لښمل مسافه ده وی ویل یا رسول الله ناشنا حالات مې ولیدو وسنګه وسنانې مراوسی وي ماشومان مراوسی او ټول دلته راغلي و ګډي بزیم راوسی وي وی فتبسم رسول الله صلی الله علیه وسلم جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام مسکی شو وی خندل وی تلک غنیمت المسلمین دا رب العالمین مسلمانانو له غنیمت کې ورکړي دیګه دوه خبرې دي یو د محمد رسول الله معجزه کاره شو دویم ثابت قدمی ملګرو له وسیله استقامت دی وجنه استقامت معنا ابو بکر شهدا کړی دا چې د الله نه سوا سره ببل طرف وانه وړي عمر سے فرمایي چې رب العالمین نه سوا سره ببل چلا وازونه نه کوي علی سے فرمایي فرایز ادا کا عثمان سے فرمایي توحید باندې ځان مرکا قول او عمل یو کا خارو باطن دا یو کا د ټول مخلوق نه اعراض وکا مخ وړه رب العالمین له توجه وکا لیکن د شي استقامت انسان نه سپیږي بدې چې بسړي کې بعد جهاد ماده پرتای د دین په بارکه پریشان یریږي نه د مؤمن په مقابل کې بنرمي کوي او د کافر په مقابل کې به سختی کوي د الله سره مؤمن ساتي ظاهر او باطن په برابرۍ د رسول الله تعالی دریب کوي که څه اخلاق که څه ملګری نیکان اخلاص قران کې تدبر او د انبیا واقعاتو کې سوچ د الله نه دعا غوښتل خپل ځان له تربيت ورکول
او مستقبل اسلام لګنل د الله په نعمتو کې سوچ دیونی کې انسان وسیط لا وکه خوذل او دا خبره ته معلومه شو چې د کافر په زدن باندې باید مسلمان خوشاله شي. یو ځکه کافر مردار شو د شی مو چې او هو دا ولی مردار شو دا ولی مر شو بلکې شکر به وباسه الحمدلله قران کې رب العالمین دغه تربیت مونږ را کړی دی چې به کوم ځای غیر مسلم مرداریږي او هغه مړیږي الحمدلله او باندې تاسو وای او دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مسله چې کله بدیجه کې وشو د افتی او رسوا جناب نبی کریم علیه الصلاة والسلام په 13 د شوال یا په 2 د شوال باندې مجاهدین له تشکیل ورکې جو ورځي دور سره قوا روان شوه. کله چې راړو نو خیفه ولاقه والته واړول چې دا د مینا او د مکی په مابین کې زیری کله چې حجاج لاړو اغه له وشوري شي وس زمانه کې عزیزیه نبی کریم علیه السلام دلته دیرش شپه تیر کړه شپه ولې تیر کړه دو وجه دی. یو وجه دا چې رسول الله په خلاف باندې بوخا دشمنانو دلته کې پروګرامونو جرګې کولې میټنګونه نبی کریم علیه السلام نن دشمن لدا کار کړ چې الله په فضل کرم سره اقځه کې چې د دې مجاهدینو په خلاف باندې وګي توتیو د شي جوړېدل نن پاږي چې مجاهدین خپل پروګرامونه برابرې دشمن لدا خوذل دویم دی ویل شي د نعمت شکریا چې تکله د دشمن علاقه له ور داخل شو هغه ودی ودی ولا نو متشر رب العالمین له شکر شکر وکا منځونه وکا شکر دا منه چې الله سمره نعمتونه درکړي دي په اقا طریقه باندې استعمال کړي چې په کوم باندې زمونږ الله خوشاله کی هغه درنه غواړي. دین ورسه صحابه په دلاره کې واقع را لاله یوونه وشه الته بخلق خپل توریس وړل دولي یا به سرویس به کوله یا به اعتکاف کوله کوم سم سم وشه زمانہ کې درځي چې الکه دلته بزرګ سیم ناس کړي ده پیر سیم لاس کړي ده خو به کړي ده فلان کړي ده دای کار کړي او هغه رسول الله رضی الله عنه ویل شي یا رسول الله زمونږ د پاره د څه ونه انتخاب کله کده قوانه ذات او انواد چې موږ د خپل توري او اصلي به جوړندو د دوه زره کسانو به دا خبره وکړه چې کوم نبی ایمان والا و جناب نبی کریم علیه السلام څخه خفه شو بده به تاسو خو مالو د څه خبره وکړه لکه څنګه چې بنی اسرائیل مشاره کړو علیه السلام په دې طریقه چې کله د دې دریاب نه بنی اسرائیل رب العالمین پوری سر او هغه په قوم باندې تیرېد چې د بوتانو بندگی کول نو موسی له ویل چې بوتان خو موږ له انتخاب کا اغسه خوښه تاسو جاهلانی تاسو رب العالمین یو نعمت درکړي په کار د شکر او توحید باندې تاسو دا خبره کوي اې دین دا خبره معلومه شوه چې سړې په جهل کې د کفر کریمه وایي نو کزم په طلاق کې نو سړې کافر کېږي مله چې کله ته پوي کې برته زر رجوع کې اسلام را داخل شي. یو مثال ام دغه ملګری دی دوی مثال بنی اسرائیل دریم د عیسی علی السلام ملګری چې هغه ویل حل یستته او ربک سره دا طاقت لري چې بنګ باندې خونچه داخله کې را نازل کې دلته حل یستتی او ایا ستاره دا طاقت لري اگر کوم مفسرین نور معنا غانم کوي او بل حدیث بخاری کې راځي رسول الله فرمای په تیر زمانہ کې یو سړی او چې هغه به مړو نه کپنو نه ایسل خو چې کله د ځن کدن په حالات کې شو خپل بچی راځه مګر وځه تاسو سم فلارې وې چې ډېر ښه ګټه مې کړې دا وې چې آو وې چې کله زمړ شم ما بل ارګو کې کی دی ور ومل واشوي چې کله ایری ایری شم د ایری باندې مدو تقسیمه کوي صبر اواله درې کې به غرزه وي سبا ځان سره وساته چې کله تیزه هوا او شلي لګي نو بعد دغه نه بده ایسه په هوا والو زوي ودا ولي وې ما د شي جرمونه کړی لئن قدر الله که شت رب العالمین فما بني قادر شي او برزخ کې میزان لودر نو الله ما له به سزا را کوي بچنه ما کوم ملو کړه رب العالمین دا ټول اجر اجر مکه ورته ویل شي اے بنده ترا خبره وای کړو وی الله ستاسو زیرې دم وې زمانه چې ریدي په اندی مسله باندې تعالی ما بکنه نصیب کړی شي هغه معاف کړي دلته ګوره دا سړې دی د ویل لئن قدر الله دا خبره په ان سره ذکر کړه د شک کینه مؤمن انسان بدا عقیده لري چې رب العالمین په موږ باندې قدرت لري چې قبر کې به عذاب موږ لره کوي به د قبر د عذاب لپاره مخې اسباب ویل شي وو کفر کول او شرک او د شمتې ځنه ځان نه ساتل شغلي د منځ ور سواله خاص کر مجزه کول د مور پلان فرمانی به زی ټیکشنه خصل قبرستان کې میتیز کول صحابه ولا کنزل کول زنا کول عمل د قوم لوط کول قول کول بغیر د عمل نه وغیرہ او د شي اسباب ذکر شو چې په لیسره عذاب د پکی دویم قسم د شي شړې دی چې کله هغه یو ګناه کوي تا پوی کې لیکن به هم د په دې ست باندې کله کودريږي د شي انسان له الله بکنه نه کوي بل په کې دا وشو د رسول الله ملګری ویلې چې موږ خو دوله زره مجاهدین یو نن موږ سیر د څوک موږ ملامت را کولې شي هیڅ موږ ملامت را نه کی په دې خپل ځمانه غره شو دا خبر اسمن رب العالمین خو هي نه ی دی وژنه چې کوم چا ویل چې په خپل موټو په طاقت او انقلاب را ولو دار او ارڅ به درهم برهم شو تاس نس چې ارڅ مر فتح او فتوحات او غنائم مجاهدون لرا له نو مجاهد په هر وخت کې دا خبره کې جهازه به فضل الله دا رب العالمین په فضل باندې
من بس اوس من طاقت صحیح من تکتیک صحیح دوی چې دا خبره وکړه چې موږ ډیر خلک یو دا رقم او حدیث کې مړي چې دوه زره مجاهدین په وجه کې پاګه باندې سو غالبېدین شي اغلبا کله کله بالعکس کار کې دی شي دلته چې دا خبره الله رسول الله وکړه نشو رسول الله باندې خپه شو لکه بعضی مفسرین د یوسف علی السلام باره کې دا خبره ذکر کوي وی غيوم الګری له پسندان کې ویل چې کله لاړ بادشاہ له وایا چې په دې زندان کې یوسف دی واغ څه جرم کړی چې تاسو قید کړی دی دا خبر رب العالمین لکه کنه شوا فلبس فيه رب العالمین فرمایي چې بری زندان کې څو کار تیر کړ اسباب استعمالي خو لیکن د ټولو باوجود بری سړي اعتماد په چا باندې رب العالمین که په ملګرو دی اعتماد وکي او فاصله هو دی اعتماد وکي او په کثرت دی اعتماد وکي او په ځواني دی اعتماد وکي په باډي دی اعتماد وکي دا شنه درال نو بیا به د قشن تاسو سره مخامخ کیږي لکه ظاهري د عملګری په دې باندې رب العالمین خپه کیږي توکل دامن تفیز الامور الی الله تعالی ثقه بهوش تدبیره ټول کارونه رب العالمین لسپارل اسباب می استعمال کړه الله می خالق منلو مالک می اومنلو لیکن په الله باندې کو ګمان لرم الله ز سره د ملګرو هیڅ شنه ټول کار وستای تعاون مستای چې ساکيږي نو دوی ویل چې الله موږ سره کومه کونه کې دلته ولې ونه کړه رب العالمین فرمایي چې په ارزه کې می تاسو سره کومه کونه کړی دی او خاص کر په حنین کې می کړی دی دا تاسو خبره کوي په دې ځای کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په ورځ باندې د سار مونږ کوو یو ملګری راغلو انس ابن ابي مرثب الغنوي ویتر دشمن حال راوړه په اس باندې نه سو د ماکام له تشکیل کې سبب وردا په دشمنانو باندې ګرځیدو ګرځیدو نو شکل سار مونږ رسول الله کولو علیه الصلاۃ والسلام په سلام چې وګرځو ملګری لوی ویلې وستا شو قاصد هغه بو سرش دلته ګوره رسول الله معجزه کار شو وجه در شي یو سر تور تم د وختي مونږ کوه وای او بل مخه لا باغمو او په دې کې د ملګری رسول الله کار شو چې دقره هغه راغی امام بخاری رحمت الله علیه بدلته خبره لیکلی چې انسان په منځ کې ولاړ زیات سجدې له وګوري کبه مخه مغذوري امام بخاری رحمت الله علیه خپل مسلک دا چې دا مخه مغذوري اگر که باش علماء چې سره زیات سجدې له وګوري نو په دې وخت کې خشوع په منځ کې زیات راځي لیکن کچیرته وسړي مخه مخ منځ کې وګا ته هیڅ مانعات پکې نشته دلیل پیدا رسول الله دا عمل چې هغه مخه مخ وکاتا او به د خشوع اسباب چې انسان مد منځ الفاظ صحیح کوي زوف ته معنی معنی به ختمي د الله سره په قوی مینه پیدا کوي موز باخره موز غنی خوشو خوزو سره به وای ستری له مخه مخ غوري واغیل من جدي غوري او منځ کې مخه مخ کتل زیاده سجدي لکتل او بیا هغه ته پوښتنه کوي ته چې لاړې څه صورت حاله وې ټول شپه وګرځې زدم که ته خو نشوي وینا سر د مخه منظر لپاره د مخه سر منظر لپاره د سر منظر لپاره ضرورت پوره کوله د لپاره رسول الله ورته ویلې انس ابن ابي مرثد الغنبيلا ويا انس د دې شپینه را پدی خو کيو عمل هم ته ونه کړ رب العالمین متا ډارې جنت لبوش دلیل له پدی چې کوم انسان د مجاهدین د پاره پیر کوي او څوکې او اغه د پر شپه سبا کې د دې خلکو باره کې رسول الله فرمایي چې د جنت داخله دوه اسباب دې سو هغه له کبل یو عمل هم ته ونه کې نن تا د مجاهدین پیر کړي د پسنګر کې رکړي دا ستا ام دق عمل د الله په نسبت دومره قابل د اعتماد شو چې تا به ان شاء الله جنت نور باندې داخل او به د جنت داخله دوه اسباب ایمان مو ویلو منځ کې عاجزی مو ویلو وا د فرض حفاظت به پېدی مجلس سم خړول د امانت له لحاظ د وادي پابندي په منځ باندې حفاظت خلکو له خیر ورکول شکل دشي برابر وو چې الله سړي وګوري صلی الله علیه وسلم مسلمانانو مابین کې اختلاف نه راوصله پاک دمنو باندې بدنامه نه لګول د نعمت په وخت کې شکر ایستل د مصیبت په وخت کې صبر کول د گاونډي خوشحالي هغه بادشاہ چې دروغ نه وای اهل عیال الله درکړي د حلال رزق کوشش ورته کوي او پاک دامنی معاملاتو کې نرمي کوي خاص کر چې یو سړی پریوتی اگر اوچت کې بیکار شي لکار پیدا کې امر بالمعروف و نهی عن المنکر او د قشند رسول مجاهدین د پاره پیر کولا او خپل شر د خلکو نه بندول دا خبره جوړه وکړه جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ملګرو لوی لري ورځي په تشکیل کړه خو دشمن دا کار کړو چې هغه د شپې راغلی او د حنین علاقه لا د حنین د شي علاقه چې دا کته لوړ او جوړې لري د بغل کې ورته کسان کې نیولې او کمینې دلته نیولې او د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ملګری چې کله رااله هغه له معلومات نو چې خلک دلته راغلي دي په دې غونډې په دې کاند باندې راکته شو چې کله راکته شو دشمن باندې پیر شروع کړ دومره سره گزارونې صحابه ولا ورکړه چې د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ملګری دا غوي خبرې د وژنه چې الله ور باندې ظاهري خپه شو په چټ باندې سره واړول ډیر ملګری شهیدان شو ډیر زخمیان شو حتی مجاهدون داسې پرې کورس شو کوم مجاهدین چې د شاه د خان راخاته هغه له معلومات نه چې د ملګری څنګه راځي یو بل سره پټکر رااله چې ټیل جوړ شو په دې کې ډیر ملګری شهیدان شو چې شهیدان شو نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام د خپل سفر لینا هغه د خپل سفر لې عباس فرمای چې زه په دې کې ما
او ابو سفیان ابن الحارث یو در رسول الله د تروزی بل رسول الله کاکا او نبی کریم علیه الصلاه والسلام مخی خالد ابن ولید سره د زر مجاهدونو ور تشکیل کې جدي کندل ور کاته شه خالد ابن ولید زخمی شه نبی کریم علیه الصلاه والسلام د خپل سورلی دیکی طرف ور تشکیلول چې په کوم ځای کې سخت جنگ دشمن شروع کړو ذکر رسول الله ډیر بہادر شړیو عباس یې فرمایي چې موږ رسول الله دا سورلی ونیول د خیزین اور اوسه کول ان دا څه کوي ملګری شهیدان دي زخمین دي ورسره له تمخ کې کش کوي او وی ویلي او ابدي وخت کې ابو سفيان ابن الحارث سمو دا اقا سړیو چې فتره مکه کې ایمان راوړ رسول الله ته مخ اړولې خو به مسلمي ورته ویل چې معاف کا علي سم ورته ویلی و چې ایمان کله راوړ به دمر دیندار انسان او چې تر وفات پورې رسول الله له سوچ څخه تیرینه و تر مرګ پورې حیا امنه نبی کریم علیه السلام فرمایي چې زما دوه ترونه و یو حمزه شهید شو لیکن دا خیر هم الله تعالی ورکړې دي کله چې دا مړ کیږي زمانی جاړي ورته چې لا سب کو علیه ما باندې ما جاړي قسم په الله چې کله ما په محمد رسول الله باندې ایمان راوړې تر اوسه پورې ما یو ګنام نه کړل الله ما ډارې جنت له بوجي ان شاء الله به چې شیرونی مې ویلي رسول الله आवाज وکړي چې الی یا عباد الله اذا الله بندگانو راکته شوی ویلي ان النبي لا کذب انا ابن عبد المطلب وې زه نبی هم دروغ نه وایم زه عبد المطلب بچی یم دا خبرې ولی وکړي یو وجه دا و چې دا نبوت چا پورې تړلې شوی نه دی اې دې شکست پوری نن که زما ملګری شکست سره مخامخ شو شهیدان شو زخمیان د دې به دا مقصد نه چې رسول الله په ناروانه بي دي څه مقصد یو عالم به جماعت کړي او هغه د چا سره مناظره او بحث وکړي عالم او به له دا مقصد بني چې دا مسله بالکل ناحق دي دویم د رسول الله بهادرۍ له اشاره وا چې دی وخت کې په کار دا چې سړی ځان پټي رسول الله دا اعلان کوي چې ان النبي لا کذب انا ابن عبد المطلب دشمن له چې بدیجه کیم کړ سکار میرا زئی او کله کله عربو کې به دا عادت چې په میدان د جنگ کې به د پلار اواز کو انا ابن الاقوع زد اقوع وي بچي ما د نبی کریم علیه الصلاه والسلام دا الفاظ ویل شو نو په دې ځای کې عباس ابن ویش اواز یې ملګرو لا وکا عباس سے دومره قوي اواز نه لوش تقریبا زر کسانو به اواز وکي دومره زور به کینو لګا عباس سے اواز وی ویل شي اے د شجری ونی ونی والا یا اصحاب الشجره تاسو غو رسول الله صلی الله علیه وسلم بیعت کړو چې موږ سرونو شندو نن څنګه میدان نه وځي یا ایها المهاجرین اے مهاجرو اے انصارو یا بنی الحارث اے بنی الحارث شاه سواران او مجاهدین راو ګرځي چې کله دا خبر ملګرو واورې دا وې چې پر رسول الله باندې را ټول شول تا به دا ګمان کو لکه یو غاچ به خپل بچی باندې را ټول وي په مینه محبت باندې را لری سل کسان رسول الله صلی الله علیه وسلم او جګړه شروع شو رسول الله ویل چې الان وسع حمل وتیس تنور د جنگ وس ګرم شو اوس به دشمن خلاصيږي نه سار کې دشمن ویل ظاهري ماته ور کړو جګړه شروع شو په دې وخت کې جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام هغه لمه ته ور کړه دلته درې کسان ابو سفیان سره خبر او کړه کلده په نامه یو سړی او صفان ابن امیہ کلده د شوی ویلی وې د محمد جادو نور ختم شو وې تر دې چې پوری څومره پتو هاچې د کړو د پسیرو جادو کو نور جادو ټینګیږي مینګیږي نه صفان ابن امیہ ورته ویلی ولا تقول هذا شی مو محمد کار رقم درې اسمو د قوم نه نه کړه علیه السلام د حوازن بن ثقيب نه کو او ابو سفیان ویری د صحابه مبارک سره خندانه وکړل وې مړ دي صحابه خو دې شمن دا واخص نه جوړ چې د دریاب رسیدلې وې جدیرا دا خبره بګیره خپل نه وتا نبی کریم علیه السلام د صفان نو وینه دا صغری اخستی یو روایت کې راغلی سل او بل کې راغلی درې زرا تطبیق دار چې اول سل اخستی حتا تر درې زرا پور رسیدلې ری وې ویل یا رسول الله اقسما ام عاریا تزمانه دا صغری چې اخلي دا په غصب باندې اخلي کنه په سوال باندې اخلي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي كريم عليه الصلاه والسلام يقول العاريه مزمونه دام درنه په سوال اخیسته او کچیر ته دا تخریب شو زګور تاوان اندر کو دین دا خبره معلومه شو یو سړی د بتور مثال چاله امانت واغسو اغه امانت یو گاډه ویولو دا گاډه ټکر شو یو دا چې د سړی د گاډي سره به احتیاطی کړي د خپل تخریب کړي نو بیا به تاوان درې امانت ورکړي لیکن کدا خپل تخریب کړي ته نه څه حوادث ورته ورسې چې دې په اختیار کې نه و نو به د امانت تاوان نشته دویم کې وسړی د چانه وشا واخصو چې لکه دا گاډه راکا کله شو کو پرکا کله چې تاوان نقصان وکړو زبې تاوان درکم او په دې وخت کې به دې شی تاوان ورسې نو بیا به ګوره دا تاوان ورکې ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم کلیه کې خدا دویم ته دا خبر معلوم شي چې کافر نه سره کومه کا خستلې شي کنه نو دې کې دوه خبر دیو د کافر د ذات نه کومه کا خستلې بل دا غوډه اس نه نه د ذات بارک علماء یو ته شرطونه ذکر کړی لري یو دا چې دا کافر به حسن نوري وي دویم په دې کې وفیدې درې ما خبره قوم سره سخت دښمنی څلورم د جګړې دا جنب دا بر مسلمانانو پلاس کې د مجاهدینو
او پنځم داخنه بدایي رنه چې په ما باندې عملیاتونه کې شپږم غلبه د اسلام به کې مراد غني وم دلته به کثرت د مجاهدونو زیاتی او اتم دا به ډېر ضروري پیخه غني ار چی دا غوی د مال نه نبه بده وخت کې دا غوی د مال نه سره کومه کاخستري چې ار کافر ولی نه دا غنه کومه کوله بل کافر کوه لکه نبی کریم علیه السلام د يهودنه په خبر کې خصو او دلته صفان ابن امينه دشمن چې کله ماته غړ غنیمتونه دی پاتې شو څه خلک لاړو بت نقلی له تختیدل څه او تاسو وتختیدل او څه لاړو طائف لچ بده کې مالک ابن عوف النشری د دې قماندانه مو او ال درش قلاګان دوی ځان جوړ کړی وي چې د یو کار پوری محاصره ونه سړي اچول وي نو دوی خوراک او ساګ د فاره ال تنظیم برابر کړو دغه نه پوره کوله را روانه چر شه پوره ان شاء الله به دا خبر وکړو چې غنیمتونه څومره و په کوم طریقه باندې رسول الله غره ټول کړو څنګه تقسیم کړو او دشمن لبه اخري تاون او ضربه کې ورسېدي رب العالمین دی د قران او سنت بشریت موږ تاسو سره نصیب کی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علیه و سلم اجمعین برحمتک یا رحمن.